نو به څه پکې وویلی شو ځکه چې دا د یو کس د خولې خبره نه ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. مولوي صاحب څنګه ښه یې؟ مهرباني. چې سړي له په تلاوت کې سجده راشي نو آیا دا سجده کوي؟ ما ته خو یوه یاده ده زباني سجده کوم لپاره تلاوت القرآن، آیا دا صحیح ده که نه؟ صحیح ده ورور عزتمند شي. بله پوښتنه خو نه لرې؟ بله پوښتنه خو نه لرې؟ بله پوښتنه خو به نه لرې؟ ښه په مخه دې ښه. نو سجده تلاوت چې په قرآن کریم کې درته راغله بس په همغه وخت کې قرآن شریف یو څنګ ته کېده او بس عاجله سجده وکړه. که ناست وې په ناستې باندې سجده وکړي هم صحیح ده ځکه سجده پکې ویل شوې، قیام او رکوع نه ده پکې ویل شوې. صحیح ده. او د قصد د زړه دې چې وکړه چې ویلې دي چې سجدې آیت راغی او کې د خو د سجده دې وکړه همدغه سجده ده. او که دا دې وویلې که دې ونه ویلې د الفاظ چې نیت کوم دي سجدې د تلاوت یا دې په عربي کې وویلې یا دې ونه ویلې څه مشکله نشته پکې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ بخیر. ښه ده. عزتمند شي. خیر شي. مولوي صاحب د رهبر جواب درانه کوي دا کوم سلام د کوم خوشاله دا کوم خلک مرادي دا ما مخکې درته ویلې چې ته ویده ویې لکه چې دا ویده نه وم خو خیر سم به پوه نه شوم لږ ښه ما مخکې درته ویلې چې الله جل جلاله فرمایي وایي د قرآن کریم خو اویا تفسیر رسوي هر تفسیر په خپل وخت کې شوی ده په خپله زمانه کې قرآن خپل پیغام هرې زمانې ته لري. السلام علیکم. علیکم السلام. جوړ په خیر. مهرباني. مهرباني وکړئ چې خلاص ښه نو الله دې تا خوشحاله کړي چې یارانه یادې کې ونیول اپریشن. نو رهبر ماما ما مخکې ویلي چې الله جل په قرآن کریم کې بل ځای کې وایي چې الا الخاشعين الذين يظنون انهم ملاقو ربهم. منځ عبادت ده، ستر عمل ده، ډېر دروند عمل ده، خو په هغه چا باندې نه ده څوک چې له خدای نه ویریدونکي وي. نو لکه سالانه مفسرین یو دا لیکي چې ټول هغه څوک چې په منځه کې سستي کوي که په هر منځه کې که د سهار یې که د ګیځې کې د ماخوستان یې که د مازدیګر وي او که د وخت منافقینو ته یې وښیي هم آیات په اړه نازل شوی. السلام علیکم. نو محترم ورور پوښتنه چې کله چې په جومات کې کلمې وغیره لیکل څه حکم لري؟ ورور مې جاسي د ضرورت نه علاوه په جومات کې نقشونه جوړول، په جومات کې منظرې جوړول، په جومات کې ګلان جوړول، په جومات کې په دپایو کې ګلان جوړول، آیاتونه پکې بعضې خلک لیکي، بعضې خلک نورې منظرې پکې لګي، بعضې خلک جوړې منظرې ورته راوړي، بعضې نن سبا په دا تیږو یا کاشیو کې منظرې راغلي وي تیارې هغه پکې لګوي. نو داسې کارونه په جومات کې دا مکروه دي. جومات چې ده دا د جومات اصلي زینت چې ده هغه عبادت ده چې څوک عبادت پکې وکړي. نو اوس جوماتونه خو زموږ شکر ډېر دي او ښایسته دي خو بیا سهولتونه هم ډېر زیات پکې دي. یو داسې ځای هم پکې شته یخې اوبه هم پکې ګرمې اوبه هم پکې د ژمي دپاره خپل جومات وي، اوړي دپاره خپل جومات وي. نو مشکله دا لرو چې بخیر دي. مهرباني. السلام علیکم. السلام علیکم. مولوي صاحب جوړ بخیر. عزتمند شي. مولوي صاحب میدان خان عنایت الله خبرې کوم. مهرباني وکړئ. پوښتنه همدا ده مولوي صاحب چې د صلات تسبیح وخت معلوم ده که په هر وخت کې وکړو؟ ښه صحیح ده صاحب. بله پوښتنه خو نه لرئ صاحب؟ ښه نو حدیث مبارک کې داسې راغلی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم خپل تره ابن عباس رضی الله عنه ته فرمایي چې دا اړیکه به راواخلو بیا به السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. السلام علیکم. مهرباني. عزتمند شي. نو ورته وایي چې تا ته داسې عمل ونه ښیم چې د تا رستني مخکیني واړه غټ ټول ګناهونه باندې ماف شي. نو ورته چې راته وښیم چې د 4 رکعته لمونځ کوم د تسبیح. نو فقهای کرام لیکي چې بهتره ښه ده چې د ورځې لخوا وشي، اما که د شپې لخوا هم وشي څه حرج نشته پکې، خو په اوقات مکروهو کې به نه کوي. اوقات مکروهه خو نور تاسو ته په خپله در معلومیږي. نور هر وخت یې کولی شي، مخصوصا لمانځونه د سحر تر اذانه پورې کولی شي او د ورځې هم کولی شي.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام. خالد جذباتی او جلبیا د سره لغمان نه تماس کوي دا مهرباني. مولوی صاحب مخکې چې ځان ته ولا او دا ودی ملي او طالبانو په مابین کې د جنگ کې روان ده، دا څنګه روان د کډیل خاطر پرسان ښه عزتمن سي. نو جذباتي سي هر کله چې جذبات ساړه سول بیا پښتنه کومه مخکې درته جواب درک نو دوه واره یوې پښتنې ته سړی جواب نه وایي. عزتمن اوسېږي، قدرمن اوسېږي. نو په جماعتو کې نقش نگار او کلمې لیکل دا صحیح کار نه ده، دا مکروه ده. لکه حضرت انس رضی الله تعالی عنہ روایت چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم وایي فرمایي چې لا تقوم الساعه، قیامت په تر هغه پورې نه قایمیږي تر حتی یتباهی، تر څو پورې چې را ظاهر سي یتباهی الناس په المساجد، تر څو په جماعتونو کې نقش و نگار زرغون او ښکاره شي. نو داسې کول نه دي په کار بې ضرورت. السلام علیکم. السلام علیکم مولوی صاحب. تکرار ښې جوړې. مهرباني. محمد ناصر حیرتان. ښه ناصر صاحب له حیرتانو نه پوښتنه یو ځل کړې مو، نو ځکه چې اړیکه هم پرې شوله. نو دویم ځل هڅه مه کوئ ځکه چې د نورو ملګرو وخت وننیول شي. خو رښتیا ناصر صاحب ته بیا هم اړیکه ونیسه ځکه چې تا پوښتنه همدومره موږ وخت چې یو څوک حرکت وکړي، نو یو څوک چې حرکت وکړي نور نه پوهېږم چې تا څه ویلې، هدف دې څه مهرباني وکړئ. نو وخت لرو. ښه نو معززو قدرمنو لیدونکو هیله ده چې تر اوسه پورې مو کوم سوالونه اخیستي وي او ځوابونه مو ترلاسه کړي. یو ورور بیا هم عزت میر صاحب راته برېښنالیک رالیږلی، انجینر عزت میر. نو مننه درنه کوو انجینر صاحب چې خپرونې دې خوښې کړي دي او بس موږ سره نور څه نشته، همدومره لرو چې دا څومره مزه دي دا درته وایو. تا نه مننه کوو چې ستاینه دې کړې. دا وایي چې خپل سر ته زکات ورکول جایز دي که نه. نو محترم انجینر صاحب خپل مور او پلار نیکه او نیا او دینه پورته غوره نیکه غوره نیا. السلام علیکم. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام. شیخ ګل غزنیوال د غزنی ولایت څخه. مهرباني وکړه. مولوی محترمه چې راته په کار هم نشي که نه، ځکه چې لږ زره په کار کېږي هم که نه، ځکه مو خو تاسو ته احترام ځکه چې علما یاست او د دې مملکت د تاسو ته ډېره توقع لري چې انشاءالله د تاسو په مشرۍ سره د وطن له دې جنجال له دې مشکلات نه راووځي. نو یو سوال مې درلود دی. مهرباني وکړو. مولوي صاحب دلته مخکې یو ملګري سوال وکړو، خو هغه ځکه چې بناله خلکو نه تېرېږي بیا یې هغه دومره چې زنګ وږي نه باید واوري. دغه د اردو ملي یا د پولیس ملي یا د امنیت ملي د وطن چې دا د خپل وطن نه دفاع کوي او په دغه حالاتو کې د جنګ په حالاتو کې دي، که دغه یو سرباز زخمي شي یا یو سایمنصب زخمي شي یا وویشتل شي یا هغه جانبین چې د دې وطن دشمنان دي، نو هغه ووژل شي دی ته د شهید ورکول کېږي شهادت ته خبره او که هغه ته صحیح ده. مننه عزتمن سي. بله پوښتنه خو نه لرئ انشاءالله. نو محترم وروره انجینر صاحب خپل مور او پلار نیکه نیا غور نیکه غوره نیا یا همدا رقم خپل زوی خپل لور خپل لمسي د لمسي ته او تر هغه لاندې نور ټولو ته یا همدا رقم ښځه خاوند ته او خاوند خپلې ښځې ته زکات نشي ورکولی. السلام علیکم. السلام علیکم مولوي صاحب. څه خیرات ده؟ عزتمن سي خیر سي. شپې ورځې په خیر تېرېږي. مهرباني عزتمن سي. زه خو په مالي پولیس کې یم، پنځه وخته لمونځ کوم او کله چې زموږ یو شهید وشي دا ملایان بیا وایي دغه لمونځ مه ورکوئ دا کافران دي. دا څرنګه؟ صحیح ده. د زابل له ولایت شاجوی د ولسوالۍ د خدمات وزم د ملا محمد. صحیح. نو محترمو اولادینو پورته ذکر شویو
خپلوانو څخه وي بل څوک وي لکه تاسو چې ویلي چې خسر وي خواښې وي یا خسرخیله نور څوک وي نو هغوی ته دوی زکات ورکولی شي او ستونزه پکې نشته خو شرط به پکې دا وي چې مالک د نصاب نه وي دا معنا چې دومره پیسې ونه لري چې په هغه بیا زکات نه کېږي. السلام علیکم. سلام مولوي صاحب جوړې بخیر. عزتمند سي. دا زما تلیفون څنګه قطعېږي مولوي صاحب؟ والله نه دا کته سي بیا هم کته سي هینې ما خلاص هم نه ده وروړی نو الله دې رحم وکړي نه پوهېږو چې اراده دې ښه کاغه نوشیروان صاحب وایي یو وخت کې په سفر وتلی وی یو باغ ته لاړ وی سړي ته یې ویلې چې د انار خو یو راکړه یو انار یې راکړه ډېر خوږ او ډېر خوندور و بیا وایي سړي ته چې دا خو ډېر خوندور زړه کې بیا راوګرځي دا یاره دا باغ به زه نیسم ترې دوم هغه چې بیا واخیسته انار ذاتي هغه بدخونده وي ورته چې ولې صاحب ووایي ولا دا خو ډېر بدخونده و په کېدای شي په نیت کې به دې فرق راغلی. ښه نو درنو قدرمنو لیدونکو او لیدونکو د چا پوښتنې چې راسره پاتې شوې هغه پاتې شولې نور نو وخت اجازه نه راکوي تخنیکي همکار نو راته اشاره وکړه وایي وخت دې بشپړ ختم ده نو تاسو نه هم اجازه اخلو له ټولو نه په ډېره مننه چې په خپرونه کې مو راسره ګډون کوي لیدونکي او لیدونکي او اړیکې نیونکي وي ټول په خدای سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بل مشال بالا دیوا بخاری زرین بابونا در شهید قصیده